الله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في القرآن المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم: أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت، فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول صلى الله عليه الصلاة والسلام: أن ناسا اشتووا في المدينة فأمرهم النبي صلى الله عليه الصلاة والسلام أن يلحقوا براعيه، يعني الإبل، فيشربوا من ألبانها وأبوالها، فلحقوا براعيه فشربوا من ألبانها وأبوالها حتى صلحت أبدانهم، فقتلوا الراعي وساقوا الإبل، فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فبعث في طلبهم، فجيء بهم فقطع أيديهم وأرجلهم وسمر أعينهم. رواه البخاري والمسلم والترمذي وأحمد. أما بعد، زما د ایمان او د کلمې ورونو، زما مسلمانانو افغانانو ورونو، زما میلمنو ورونو، د ټولو نه مخکې الله جل جلاله د هر چا دپاره خپل یو حد ټاکلی دی، او هغه حد کله انسان موندلی شي چې کله الله وپېژني. د انسان دپاره همیش یو قانون راوتلی دی، خو قانون هله ګوري چې کوم یو واضح د قانون څوک وپېژني، نو بیا په قانون باندې عمل کولی شي. هغه وخت سړی مسلمان کېدلی شي کله چې الله وپېژني، هغه وخت سړی مؤمن کېدلی شي کله چې ایمان راوړي. د دې نه وروسته بیا کوم یو شی نه چې په دنیا او کائناتو کې جوړېږي، نو هغه ټولو ته د الله په نظر باندې ګوري چې الله تعالی قادر دی په هر صورت باندې. په دې سلسله د کائناتو کې نن د اوښ دپاره یا د شتر او یا په عربي کې ورته ایبل اوښ ویل کېږي چې اسم جنس دی، او مؤنث ته یې ناقه ویلی کېږي او مذکر ته یې جمل ویلی کېږي. قرآن عظیم شان د دې په باره کې د هر یو حیوان په باره کې خپل خپل اعجاز او علمي کړنه لري، او د دې اعجاز او علمي کړنې له خاطره هر څومره چې انسان خپل ساینس کې او خپلې تجربې وکړي، نو الله جل جلاله د هغې هغه ټول هغه ماهیتونه او کیفیتونه چې اندرون د یوې مادې او د یو کائن دي، هغه ټول پېژندلی شي، او بیا پوهېږي چې الله تعالی په هر شي توانی دی. افسوس دا دی چې زموږ مغزونه او سطحي ټولې خالي دي او سپینې دي، او که ډکې کړي دي هم د داسې شیانو نه ډکې کړي، او لیکنه او تحریر هم پرې د داسې شیانو کړی دی چې هغه زموږ دپاره فایده نه رسوي، بې له دې نه چې ضرر ورسوي. او که چېرته په دې باندې پوه شو چې الله جل جلاله په کتاب کې داسې څیزونه شته چې زما رهبري کولی شي، او مکمله او سل په سلو کې زما رهبري ده په همدې باندې، نو الله جل جلاله ورسره کومک کوي. او بیا زموږ لپاره هغې رسول صلی الله علیه وسلم راولېږه، او د رسول صلی الله علیه وسلم هغه څه چې د کتاب الله کې او څه هغه ته وحی کېده، مطلوب وحی غیر مطلوب وحی ورته کېده، د هغه په زړه کې القا کېده، هغه یې مونږ ته وړاندې کړه. مونږ ته الله تعالی د توفیق او د هغه اجراءاتو اجر راکړي کوم یو چې مونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاره باندې روان یو، او کوم چې د هغې په هدیه او سنتو باندې پابند یو. درته مې وویل چې نن موږ تاسو په شتر یا په ایبل کې بحث کوو. الله جل جلاله د غاشیې په صورت کې فرمایي د 19 آیات نه تر 30 آیات پورې فرمایي: قال الله تعالی: افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت. آیا دوی نظر نه کوي اوښ ته یا شتر ته کیف خلقت، چې ما څنګه پیدا کړی دی؟ شکل، انداز، ونه، قد و قامت، د هغې جوړښت، اوښ څنګه پیدا شوی دی. او دې ته نظر والى السماء كيف خلقت، او کیف رفعت، او اسمان می څنګه اوچت کړی دی، نستن لري،
نه بازو لري، نه کم لیم لري، نه کم کوشیر لري، او نه تلول ډینګ شوی دی او نه بل شی. کیف رفعت، اسمان مې څنګه اوچت کړی دی. والى الجبال کیف نصبت، او غرونه مې څنګه نصب کړي دي په دې ځمکه باندې. آیا غرونو کې څه کمال شته او که نشته دی؟ موږ او تاسو دپاره ځنګل، زموږ ستاسو دپاره واورې او اوبه ساتل، زموږ دپاره معادن، کیمیاوي ټول غازات، د کیمیا ټول عنصرونه په غرونو کې موجود، او غرونه ځنګلونو باندې ډک، پیستا او بادام، لرګي د خاشاک، د سونګ لرګي ټول په غرونو کې موجود. څومره چې زموږ فکر رسېږي، یورانیم پکې موجود، ګوګل پکې موجود، الماس پکې موجود، کوم یو چې قیمتي څیزونه دي هغه ټول پکې موجود دي. نو وایي چې والى الجبال کیف نصبت، غرونه مې څنګه نصب کړي دي او ځمکه مې پرې قراره کړې ده. والى الارض کیف سطحت، او ځمکه مې څنګه وغوړوله، څنګه مې غوړولې ده. آیا دا ځمکه همواره ده؟ نه، ځمکه توروي ده. ځمکه د یو داسې شکل لري چې هغې نه سړی باید ولویږي. د کورې خاصیت دا دی چې انسان پرې طاقت نشي کولی، باید ولویږي. او لکه د دایرې په شکل باندې، د شعاع او قطر د دایرې باندې. اوس نظر واچوئ، محیط د دایره باندې څوک نشي ګرځېدلی. اما موږ ته دغه دایره یا دغه کره دومره اسانه شوې ده چې خوره کړې ده راته الله جل جلاله. دا یې نه د موږ په شانتې کړه چې زموږ پکې خپې لاړې شي، او نه یې د کاڼي په شانتې کړه چې زموږ سخته شي، چې ګزاره پکې نشو کولی، زراعت او نبات پکې نشو کولی. فذکر، رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي پس ته پند ورکړه، نصیحت ورته وکړه. انما انت مذکر، ته نصیحت کوونکی، خلکو ته رسوونکی، زما رسولي، کوم چې درته ویم هغه ورسوه خلکو ته. لست علیهم بمسیطر، او ته په دو باندې د زور زیاتي کوونکی نه یې. په ارامه لهجه به ورته ویې، زه د هغو په زړه کې عزت اچوم، زه د هغو په زړه کې اسلام اچوم، زه د هغوی ته هر څه خیمه. تا ته ضرورت نشته ته چې که د زور نه کار واخلې، ته به چا سره کار واخلې؟ یو د ابوجهل د توانم نه یې، د یو ابولهب د توانم نه یې، د یو وړوکي سړي د توانم نه یې. فلهذا ته زور مه کوه، ته صرف زما څه چې دي هغه ورسوه، نور کار زما دی، زه یې کوم هر څه. الله جل جلاله وایي مطلب په اوښ کې دی. بیا د همدې اوښ دپاره رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي، حدیث شریف عن انس رضی الله عنه، انس رضی الله عنه فرمایي، روایت کوي، ان الناسا او یو څو کسان یا خلق اجتو چې مریضان شو، فی المدینه، مدینې په ښار کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پکې و. فامرهم النبي، کله چې د دو مریضتیا یې ولیده، تکلیف یې د دو ولیده، نو ورته امر وکړ رسول الله صلی الله علیه وسلم. علما وایي چې د استسقا مرض، د معدې مرض، د زیړي مرض، د بخار او د تبې مرض دوی باندې حواله شوی و. ان یلحقوا، رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي دوی ملحق شي براعیه، رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه شپونکي او چوپان سره، کوم یو چې هغه اوښې سره یي، د هغې سره دې ورشي او یو ځای دې شي ورسره. یعنې الابله، څوک چې راعي او چوپان د اوښانو د هغې سره دې یو ځای شي. او د بیت المال اوښان به همیش دپاره په یو آزاده فضا کې څرېدل، او کله به چې جهاد شو، او یا به یې د غوښو دپاره او یا د چا د تکلیف دپاره به چې دعا کېده، نو د دې اوښانو نه به کار اخیستل کېده. د باربرۍ دپاره او د انتقال او د ترانسپورټ دپاره د همدغې اوښانو نه چې په بیت المال کې وو، رسول الله صلی الله علیه وسلم به دې کار اخیسته. نو اوس دا چې کله وایي چې دې سره موږ ورته امر کوي چې فشربو، پس وڅښي، من الالبانها، د شودو، د پیو، د شیر د اوښانو نه دې وڅښي، و ابوالها، او د بولو د شترانو دې وڅښي. یعنې دا خلک دي دا دواړه شیان دې استعمال کړي د خپل مرض دپاره، هم شیر او شوده او هم ادرار یا بول دې استعمال کړي دواړه. فلحقوا براعیه، دا خلک لاړل او یو ځای شو، راعیه د رسول الله صلی الله علیه وسلم شپونکي او چوپان سره یو ځای شو. فشربوا من البانها و ابوالها، د اوښانو البانها شیر او شوده یې وڅښل، و ابوالها او د هغوی ادرار او بول یې وڅښلې، حتی تر دې پورې صلحت چې جوړ شو ابدانهم، د دوی بدنونه جوړ شو، تکلیف یې ختم شو. هر مرض چې و، سرطانو، مزمنو، غیر مزمنو، نورو، استسقا وه، د زیړي مرض یې و،
د زردۍ مرض یو، نور کوم مرضونه چې وو هغه ټول جوړ شو، صلح جوړ شو. فقتلوا الراعیه، دې خلکو څنګه چلو کو د احسان په بدل کې. فقتلوا الراعیه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم راعي او چوپان قتل کړ. وساقوا الابل، او اوښان هم وتښتول. فبلغ النبي صلی الله علیه وسلم، کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورسېده خبر چې دوی دغه هر څه چې وو، فبلغ النبي، هغه چوپان هم مړ کړ، خپې او لاسونه یې ورنه هم غوڅ کړه، او سترګې پرې هم اوښ کړې، او اوښان یې هم وتښتول، او جوړ هم شو. نو فبعث فی طلبهم، او اصحابو ته یې حکم وکړ چې پسې لاړ شئ، ولټوئ، لټون یې وکړئ، پیدا یې کړئ چې څه شو. فجیء بهم، صحابه په ډېر نرتوب سره ورغله مجاهدینو، او پیدا یې کړ دغه غله، دغه څوک چې جوړ شوي و د احسان په مقابل کې قتلونه وکړه، دغه یې پیدا کړه. فجیء بهم، بېرته یې راوسته، خپله رسول الله صلی الله علیه وسلم ورپسې ووته. فقطع ایدیهم، څنګه چې دوی کړي وو، فقطع ایدیهم، د دوی لاسونه یې غوڅ کړه. وارجلهم، او خپې د دو د خلاف نه، ښی لاس چپه خپه، دا یې ورته غوڅ کړل، لکه دوی چې څنګه کړي وو هماغسې قصاص یې پرې واخیست. وسمر اعینهم، او سترګې د دوی ړندې کړې. سترګې ولې د دوی ړندې کړې؟ اوسپنه یې د سلۍ د اوسپنې په اور کې تود کړ، او د رنجو په شان کې ورته په سترګو کې نه ایستې، لکه څنګه چې دوی راعي قتل کړی و په هماغه ترتیب باندې. او بیا کله چې دوی راعي قتل کړی و، لمر ته یې اچولی و، او ورته یې اوبه راکړې، اوبه یې هم نه وې ورکړې، همدغسې یې ورته واچول، او همدغسې اوبه غوښتې ورته یې ورنه کړې. سمر اعینهم، دا د دې بدل شو. الله جل جلاله په بدل کې ورته دا آیات راولېږه: انما جزاء الذین یحاربون الله ورسوله، هغه کسان د جزا دا ده چې هغو محاربه کوي، جنګ کوي د الله او د رسول سره، قطاع الطریق دي، ظالمان دي، قتل کوونکي دي، اعضاء او مسله کوونکي دي. مسله کوونکي دي ته چې سترګې وښکلي، لاسونه یې غوڅ کړي، مسله کول نشته په دین کې، خو دلته دوی خلکو دا ټول کارونه کوي. ویسعون فی الارض فسادا، او دوی فساد کوي په ځمکه کې. د فساد دا معنا چې غلا کوي، جرمونه کوي، قتلونه کوي. ان یقتلوا، نو وی وژنئ الله وی دا کسان چې څوک داسې کار کوي، تر څو پورې مسلمانان او ټول انسانان دې په امان شي. او یصلبوا، او په دار سواره کوي. او تقطع ایدیهم وارجلهم، او قطع یې کوي د دوی لاسونه او د دوی خپې. من خلاف، د خلاف نه، ښی لاس چپه خپه، چپ لاس ښی خپه. او ينفوا من ان الارض ذلك لهم خزي في الدنيا، لرې کوي د دې دنیا نه د دې لپاره خزي او هغه خسران دی او زیان دی، د دوی لپاره زیانکاران دي. ولهم في الاخره عذاب عظیم، او دوی لپاره په آخرت کې عذاب عظیم دی. دا د دې حدیث شریف دا صحیح بخاري مسلم ټول احادیثو روایت کړي کتابونو. راځو افلا ينظرون الى الابل، اصلا خبره په ابل کې ده. الله جل جلاله فیل هم پیدا کړي. الله جل جلاله هغه څه پیدا کړي دي چې د هغې ما بله هفته کې د اس په باره کې خبرې وکړي. اس پې هم پیدا کړي دي، نور حیوانات هم پیدا کړي، حشرات هم د فایدې لپاره پیدا کړي، ټول د اعجاز علمي لپاره پیدا کړي. نن اوښ داسې دی، تاسو د اوښ شکل وګورئ، ظاهرا شکل زولوژي وایي، د یو غره شکل لري، او تاسو وګورئ چې دا څومره اوچت دی، څومره قطر لري، څومره پلنوالی لري، او څومره اوږدوالی لري، او د دې سر څنګه دی، د دې خپې څنګه دي، او د کوم مصلحت دپاره پیدا کړی دی. اوس د دې په باره کې موږ تاسو داسې ویو چې اوښ د څه دپاره پیدا شو؟ اوښ د ورځې 5 نه تر 10 کیلوګرامو پورې شوده کوي. امام صاحب راضي وایي د کبد دپاره او د زړه دپاره بهترینه دوا د اوښ شوده دي، چې د ورځې 5 کیلو نه تر 10 کیلو پورې دی شوده کوي. 230 یا 280 کیلوګرامو پورې شوده او پی یا شیر دی په کال کې ورکوي. د اوښ شوده 4 نه تر 90% پورې اوبه لري، چې کوم خلک په وچه کې اوسېږي چې هغو تندې ته پرې نه دي، حتی خپل بچي او هغه څوک چې مالکان دي او څوک چې څکي هغه باید پرې نه دي. په شودو کې د 6 نه تر 2 او یا د 5 نه تر 5 پورې پروتین موجود دي، او 4.1 پکې غوړي موجود دي، دهن موجود دي، آیل موجود دي. اوښ په وچه ځمکه باندې کښېني او پاڅېږي،
ولی انتقال کوي د اوښ په خپو کې وسادې او بالښتونه دي او په سینه کې هم بالښت دی چې په اسانۍ سره په ځمکه باندې کښېني هغه بالښتونه چې دی ترې کار اخلي ځمکه سخته وي دی د دې بالښتونو نه کار اخلي ځمکه سره وي او ګرمه وي دی ترې کار اخلي دی حس نه کوي هغه بالښتونه چې دي هغه د ده لپاره سد ګرځېږي او هغه بالښتونه چې په سینه کې دي هغه هم د ګرمۍ او د یخنۍ لپاره دفاع کوي د دې نه او د دې په 2 هفتو کې 2 هفتې اوبه نه څښي د دې وزن 3 برخه کمیږي د اوبو سره د مثال په طور انسان یوه ورځ اوبه ونه څښي 5% د دې وزن کمیږي دویمه ورځ یې ونه څښي 10% کمیږي ورسره مړ کېږي اجل یې جوړ دی خو اوښ 14 ورځې اوبه نه څښي حتی تر 2 میاشتو پورې ژوندی پاتې کېدی شي خو دا مثال داسې دی چې 14% 14مه ورځ دی اوبه وڅښي نو دی 200 لیټره اوبه څښي یا 50 یا 50 گلن آب بسکی 57 گلن آب بخورد و یا 200 لیتر آب بخورد و در 3 دقیقه را همه آب را نوش میکنند و آن وزن او ها وزن چې بیل لري هغه بیرته یواري بیرته راشي خپل وجود ته انسان تواتر باندې جوړیږي په دوا باندې جوړیږي خپل وزن بیرته لاس ته راوړي خو دې په 3 دقیقو کې وبسکي خپل وزن بیرته جوړیږي الله تعالی دا یو معجزه علمی ده بیا د 250 کیلوګرام وزن وړی د ورځې په عادي صورت باندې لري 250 کیلوګرام او 80 کیلوګرام د لار وهي د ورځې یو ورځ توانایي دومره ده چې 80 کیلومتره د لار وهي د یوې ورځې لپاره او داسې هم کېدلی شي چې د 50 نه تر 80 کیلوګرام ورې ټوله فسافه په منډه باندې ووایي د اوښ بوکان 40 کیلوګرام دی کوهان شتر باختري شتر یا باختري اوښ دوه کوهانه لري دوه لري چې هغه دواړه د غوړو نه ډک دي او دا عربو چې دي دا یو لري نو اوس دا 40 کیلوګرام غوړي دي دې کې کله چې اوښ تکلیف شي تنده کې شي دغه غوړي اوبه کېږي او د ده په وجود کې داسې پریوځي لکه د کیمیا یوه تجربه په یو بوتل کې اوبه واچوئ حرارت ورته ورکئ تر یو معینې اندازې حرارت پورې وګورئ بخارات د بوتل په دیوالونو پورې نښلي جدارونو پورې نښلي اوښ ته الله تعالی هم دغسې قدرت ورکړی چې د کوهان یا د بوکان هغه غوړي ایرې شي نو د دې په وجود باندې دغسې بخارات تولیدوي او چې بخارات تولید کړي دا بیرته ځوان تکړه دی خپل مزل ته دوام ورکوي خپل ژوند ته دوام ورکوي دې ته او په همدې اثر باندې دې ته سفینة الصحرا وي کشتۍ د وچې لکه په بحر کې چې کشتۍ وي او دې 1000 کیلوګرام وزن لري دغه 1000 کیلوګرام وزن یو ماشوم راځي او نیسي یو ښځه او زنانه راځي یو نر راځي یو کمزوری سړی راځي دې د مهار نه نیسي او ورته وایي چې کښېنه بشین میشینه ورته وایي چې ودرېږه نو ودرېږي دغه اوښ څنګه تابع شو بیا دا اوښ چې څومره اوږد دی او څومره لنډ دی د دې په خپو کې کم یو بالښتونه چې دې ته تکلیف نه ورکوي جګېږي تا نه غورځوي په ډېر اسانۍ باندې اوچتېږي په داسې یو ارام صورت باندې اوچتېږي بېرته په اسانۍ باندې کېږي تا نه غورځوي بار نه غورځوي داسې یو وخت راځي چې د اوښ وړی په یخنۍ کې په ژمي کې بېرته تازه کېږي ټول وجود یې وړی او وجغنې نیسي پشم ټول پشم پیدا کېږي په قشر باندې بیا چې اوړی شي بېرته دا پشم او قشر ترې غورځېږي د دې نه لرې کېږي او د دې اوښ دپاره دا د 4 تر 41 ګریډ درجې حرارت لري 41 درجې کې انسان تبه لري نو د 40 نه اوچتېږي سره اضطراب حالته وړي خو دې همیشه دپاره حرارت په وجود کې دومره ډېر دی او دې ورسره نه وي 3 کلن اوښ د جنسي اختلاط جوګه شي چې د 3 کالو شي یو ماشوم خپله مور 14 میاشتې په خپل ځان کې ساتلی شي او د اول ماشوم کوم یو چې پیدا کېږي 30 کیلوګرامه وزن وي دا په خېټه کې ګرځي او ستا دپاره هم وزن وړي
د ماشوم چې 3 کلن شي تر 3 کلنۍ تر 5 کلنۍ پورې د مور سره اوسېدلی شي. د اوښ عمر د 20 کالو نه تر 40 کالو پورې وي. د دې سترګې دوه دي دلته. کله چې رماد او ریګ او شګې بادېږي او هوا وي نو د دې دا سترګې پټېږي، یو په بله کې ننوځي، دې ته نه راځي. د ده په غوږونو باندې ویښته راغلي دي، واړه واړه غوږونه یې. فکر کوي چې د یو ماشوم نه یو غوږونه واړه دي، هغه په ویښتو پټ دي. کله چې شګې بادېږي ده ته ضرر نشي رسولی. دا په ویښتو باندې الله جل جلاله دا سفینة الصحرا دا کشتۍ داسې جوړه کړې ده چې دې ته دا هېڅ تکلیف نه رسوي، د شګو نه په امان باندې اوسېږي. د اوښ پوزه غوښه لري، دا د ده پوزه ده. یو ځل چې باد او هوا شي دا غوښه دغسې کېږي. کله چې دا غوښه راوړي او دې غوښې ته ننباسي نو بیا دې باندې هېڅ شی اثر نه کوي، تنفس ته هېڅ جهاز تنفس ته هېڅ تکلیف نه رسېږي. ډېر په اسانۍ او په سهولت باندې کوي، دغه ټول هر څه مخې ته وړي. اوښ په خپله باندې پاڅېږي او ټیټېږي، د خلکو زور ته ضرورت نه لري. د خولۍ داسې بار وړي، د 200 کیلوګرام نه زیات بار وړي هر سړی، او د پاسه هم خاوند او دغه هم قبلوي. تکلیف او زحمت هم چاته نه ورکوي، د خپل بچي روزنه هم په خپله باندې کوي. الله جل جلاله 10 میلیونه کاله مخکې داسې یو ځناور په شمالي امریکا کې پیدا کړی. د دې لپاره چې خلکو ترانسپورټ نه لري، باید دا ترانسپورټ وشي او په هغې باندې به تله او راتله. بیا د هغې نه وروسته د افغانستان په ترکستان او تاجکستان دې کې اوښ کشف شو. دې خلکو ورکې پړي واچول او اهلي کړ، چون صحرایونو اهلي کړ، عربانو ته پیدا شو. هغه دښتې وګورئ، کوم یو موټر سیمر موټر ایرانیان او بلوچان د قاچاق لپاره استعمالوي په افغانستان او ایران کې، خو پاکستان کې هغه سیمر موټر شاورلیټ هم نشي تللی د ډېر قوي ماشین سره. اما یو اوښ وګوره، پلونه یې دغسې دي، په دې شګه باندې دغسې روان وي لکه د اوبو د پاسه چې وي. اوښ په اوبو کې تلی شي او دغه پلونه یې په دې شګو کې چې کله ږدي هېڅ ځای کې نه ډوبېږي او روان یې خپل کار کوي. بیا یو ځل خوراک کوي، هر څومره خوراک چې وکړي، څومره بوټي وخوري، الله دې د دې څېره داسې پیدا کړي چې د ونو نه هم خوراک کولی شي، په دې لوړه ونه باندې ځمکې نه هم خوراک کولی شي. همیش دپاره طبیعي بوټي خوري، هغه بوټي خوري چې کوم بوټي څوک نه استعمالوي، ترخه بوټي، دې دپاره فرق نه کوي، هر شی خوري. دننه په خېټه کې واچي، بیا چې دی روان وي لږ لږ را اوباسي خپلې خولې ته او دې باندې بیا شخوند وهي او په لاره باندې روان وي. هغه داسې دي لکه تیل چې ورباندې اچي او هر وخت دې تازه کېږي. نو دی روان وي په دې خپله د اوښ د خولې نه هغه څه چې راځي هغه ژوي او بالاخره تر دې وخته پورې چې تر څو پورې خپل سر منزل ته رسېږي او بیا پیدا کوي. نو الله جل جلاله د دې سر هم اوږد پیدا کړی د دې لپاره چې د ونو نه هېچا ته تکلیف ونه کړي. او ولې په عربو کې پیدا کړ؟ ځکه یې په عربو کې پیدا کړی چې عربو کې بوټی نه و، رشقه او شوتلې نه وې، غنم او جوار نه و. دا څه شی وخوري؟ داسې یو صحرایي حیوان یې ورته پیدا کړ چې چېرته خار او اغزي دي دی به خوري، چېرته چې خراب و حتی تر دې پورې چې دی وږي شي تانبو هم خوري، خیمه هم خوري، د هغې هم خوري، هغې نه هم ځان مړولی شي، پوستکي هم خوري، هر شی هم خوړلی شي. د ځناورو غوښه چې پرته وي هغه هم خوري چې خپله ولږه پرې مړه کړي. نو الله جل جلاله د طبیعت په لحاظ، د جغرافیې د طبیعت په لحاظ باندې په عربستان سعودي کې داسې یو حیوان پیدا کړ چې هغو ته هېڅ تکلیف نه و او همیش به پرې سواره ګرځېده. نو الله جل جلاله کله چې دا ټول شیان پیدا کړ د حکمت دپاره یې اوښ پیدا کړ. خو رسول صلی الله علیه وسلم هغه کسان چې راغلي وو مریضان شو، ورته یې ویل چې زموږ خېټې خوږېږي، زیړي نیولي وو، تبه هم دا دام دي، ورته یې ورشئ د اوښ البان، د اوښ شودې، شیر او د هغې بولې او یا ادرار اوس کوي، دواړه ګډ کوي او ویس کوي. خلکو خندل چې تر اوسه پورې چې دا ولې نه دي، چې دا ولې داسې وشو. خو فاتن خورشید د جدې د پوهنتون استاده طبیبه وایي چې 10 کاله ما معاینه وکړه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دفاع په خاطر دا حدیث ما ځان ته واچو تر څو پورې چې لابراتواري څېړنو دا وښودله چې دا د هر نوع سرطان علاج دی. 48 ساعتو کې د دې دوایي تاثیر پیدا د کپسول په شکل دی او د سروپ یا د شربت په شکل باندې هم دی. نو دا دوا اخرى 48 ساعتو کې دی په فایده پوهېږي او په 4 میاشتو کې سړی جوړېږي.
نهایت شپږ میاشتې کې جوړېږي. همدغه فرمول انتقال شو تر امریکې پورې لاړ او امریکایانو هم دا قبوله کړله چې دا بالکل د سرطانونو مرض دی. د دې سره وروسته په سودان کې تجربې وشوې. PMF په دې نامه باندې امریکا کې سودان کې هم تجربې. هغه وایي چې د سره د دې چې د سرطانونو علاج پې کېږي دې باندې د دې علاج چې کله سړی وسوځېږي یا جراحت ولري هغه پې هم جوړېږي. بوتلونه تیار دواګانې درملتونونو کې کېږي. کوم چې انسان دی او د دې د بولې وڅکي ویښته یې اوږدېږي د عربستان ټولې ښځې د جزیرة العرب ټولې ښځې د ټولو عماراتو ښځې ټول دا مسلسل په ډوډۍ کې څکي چې ویښته یې تکړه شي اوږده شي ښه شي او د سر د مرضونو دپاره دوا ده. هلته اوس په لیبیا کې هم همدغه لابراتورونه په کار شو. هغوی ټول خلک د سرطان په همدې باندې تداوي کوي. د امریکا عربان ټول په امریکا کې په همدې باندې ځان تداوي کوي. ټولو طبیبانو اوس په دې باندې منلي د کنفرانسونو د بین الملل دا دي چې د اوښ متیازې او شوده د اوښ بولي او ادرار شفا ده دپاره د سرطانونو او د هر مرض دپاره. ځکه پیغمبر صاحب ویلي دي فشربوا البانه و ابواله دواړه وڅښئ. بیا دوی طبیبانو خپل دوا ځان ته جوړه کړې ده د کبد دپاره د نور شي د خپل دوز یې ورته پیدا کړې. مثلا 2 دوزه د ورځې وخوره، یو وخوره، 2 میاشتې وخوره، په میاشت کې وخوره. دا طبیبان اوس په دې باندې خوانېدلي چې په همدغه ګراف باندې په همدغه فورمولیر باندې دغه ټولې دواګانې استعمال کړي او خلکو ته یې ورکړي او کشفیات پرې وکړي. همدغه اوښ دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په زکات کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پوهې ته فکر وکړئ. ځینې وخت داسې ویل کېږي چې حدیث نه منو. نو اوس د اوښانو زکات په قرآن کې کم یو دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي په 5 اوښانو کې 4 اوښانو کې هېڅ شی نشته. کله چې اوښان 5 ته ورسېده پنځ شو بیا به یو ګډ یا یو پسه به زکات ورکوي یا ګوسپند. بیا د هغې نه چې 5 نه جګ شو تر 40 پورې بیا هم دا یو ګډ دی هر کال بیا ورکوي. 15 اوښان چې شو نو یو بنت مخاص یو کلنه اوښه به ورکوي. چې 14 شو نو 45 پورې به ورکوي بنت لبون. او چې بیا کله همدا شماره 4 شپېتو ته ورسېده یوه حقه 50 کې وه بیا یوه جزعه 2 کلنه او 3 کلنه اوښه ورکوي. بیا د هغې نه به د 91 پورې به 2 حقې ورکوي. بیا چې 100 شو فریضه به د سر نه تکرارېږي 2 حقې او 2 حقې به ورکوي ورته او د 2 حقو سره به ورته یو ګډ په 5 یا یو پسه هم ورکوي. باور په خدای وکړئ چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه ما 15 کاله فقه عبادات په پوهنتونونو کې تدریس کړی. فقه العبادات په ټولو پوهنځیو کې ما ته دا زکات اوسه پورې نه یادېږي. آیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ما په 15 کاله کې حافظې ته ونه سپاره او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا لیکلی او دی لیکلی او خپلو امیرانو او والیانو ته د زکات دغه ترکیب په اوښ کې لیږلی سره د نورو ټولو شیانو چې ماغزه د انسان یې نه مني چې تا دغه حساب دغه الجبر تا د کوم ځای نه یاد کړ، دغه تعداد دغه تناسب نسبت دې د کوم ځای نه یاد کړ، دغه ټول هر څه د تنزیل او ربح دې د دې د کوم ځای نه یاد کړه او په کوم ترتیب باندې ته وتوانېدلې چې دومره یو مکمل څه دې ولیکل رښتیا هم چې رسولي امي او د الله تعالی په فضل باندې همدغه شکر اوس د رسول الله صلی الله علیه وسلم څه وایي هر څوک چې یو قتل وکړي باید 100 شتران یا 100 اوښان باید دیت ورکړي ورته. که چېرته داسې وي چې یوه سترګه د چا وباسي نو 50 به ورکړي 50 اوښان به دیت ورکړي او که چېرته دواړه سترګې وباسي نو 100 به ورکړي پوره دیت به ورکړي او که چېرته یو غوږ درنه څوک وڅکي دیت یې 50 اوښان دی او که دواړه غوږونه درنه وڅکي بشپړ یا ټول دیت به 100 اوښان به ورکړي. که یو شونډه دنه څوک وڅکي 50 دي او که دواړه شونډې دنه څوک وڅکي 100 اوښان به ورکوي ورته او دا به هغه وخت او که یو لاس یې درنه وڅکه نو 100 دیت نو کامل دیت به ورکوي ورته او که یوه ګوته یې درنه وڅکړه یوه ګوته دې لاړه نو 10 اوښان به ورکوي ورته. او همداسې د هر یو پستان یا دواړه پستانونه د انسان چې وڅکي
یا د زنانه غوڅ کړي نو هغې ته 100 اوښان به ورکوي که یو غوڅ کړ نو 50 به ورکوي. دا یې د زکات ترتیب او دا یې د دیت د مړو او د دې ترتیب د قصاص په وخت کې اول حکم که قتل خطا و نو دا دیت به ورکوي ورته، که خپله عمله او فعله کورنۍ د مړي او د مقتول ورسره جوړ وکړي نو حق العبدۍ د هغو حق دی، دا دیت به هغوی ته ورکوي. اوس وګورئ د هغې وخت سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم هیڅ چا نه ویل چې څه به کېږي دا ولې موږ بولي یا ادرار ولې د اوښ وڅښو، خو الله جل جلاله ورته په هغې وخت ویلي افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت. یو اعرابي روان دی په یو دشته کې د همدې آیات مطابق په اوښ باندې سور دی، ګوري اسمان ته، لاندې ورلاندې اوښ دی. الى السماء كيف رفعت پورته اسمان ګوري، و الى الجبال كيف نصبت غرونو ته ګوري چې دا چا پیدا کړو، په لاره کې روان دی خپل تصور غږوي او خپل فکر کوي. و الى الارض كيف وایي دا زما ځمکه چا اواره کړه، دې اوښ ته بیا داسې د دې علاج چا پیدا کړه چې په دې شګه او ریګستان کې دې روان وي. بیا چې دغه ټول شي نه وګوري چې اسمان غرونه نو سردستي وایي لا اله الا الله، الله جل جلاله هر څه پیدا کوونکی دی او الله جل جلاله په هر څه باندې قادر دی. اوښ ستا دپاره پیدا کړه ځکه چې ته په سعودي کې اوسې یو په تکلیف باندې وي. په هر صورت دغه ټول شیان د کائناتو زموږ او ستاسو دپاره پیدا شوي، دغه ټول کائنات زموږ او ستاسو د مسخر دپاره، خو د دې لپاره ستا نه عوض دا غواړي چې ته به د خدای دپاره اوسېږي. که ته د خدای دپاره نه شي نو بیا جاهلې ګمراهي د خدای شه، دا ټول به ستا په خدمت کې وي. ای ارامنامکه دغه ټول هر څه په هره ساحه کې او په هره زمینه او په هر وخت کې خوئ او هر ساعت دغه هر څه یې درکړه، سیراب یې کړي، موړ یې کړي. دغه ځان ته چې نن یو څه ویې د دې الله نعمتونه دي، خو ته کله د الله نه شوې، کله دې الله تعالی ته خدای ونه ویل ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار.